هرات او لوګر کې 9 تن عسكر وژل شوي. تیره شپه د لوګر محمد اغې ولسوالۍ اړوند مس عینک سیمه کې وسلوالو د امنیتي ځواکونو په پوسته برید کړی چې په پای کې 15 سرتیری وژل شوي دي. شمشاد د ځایي سرچینو په حواله ویلي چې دغه برید د مس عینک اړوند سیمه کې د باجی پوستې باندې ترسره شوی چې پوسته سقوط شوی او په پایله کې 15 سرتیری وژل شوي دي. د لوګر د امنیې قمندانۍ ویان ګل حیدر بیا د جګړې پخلی کوي خو د سرتیرو د وژلو خبره نه مني. بل خوا تیره شپه د هرات ولایت پښتون زرغون ولسوالۍ کې هم په یوه پوسته برید شوی چې پوسته سقوط شوی پکې میشتو سرتیرو ته مرګ لاوختی. طالبانو د برید مسؤلیت منلی او وایي چې د پښتون زرغون ولسوالۍ اړوند د دخ په سیمه کې یوه پوسته نیولې پکې میشت 4 سرتیری وژلي 4 نورې ژوندي نیولي. همداراز یې ادعا کړې چې په دغه پوسته کې 8 میله وسله 3 موټرسایکلان یوه مخابره او نور زیات مهمات هم لاسته ورغلي. مختار خلیل د آسیا پرس مطبوعات.